اوس مې دا قبر سر ته مکې نه په خلا به نشم زه در نه دومره لرې لاړم چې را به نشم د مرګ نه پس به چاته نه ښکارم خاورې به شم خو زه به داسې ژوندون تېر کړم چې پناه به نشم د مرګ نه پس به چاته نه ښکارم خاورې به شم خو زه به داسې ژوندون تېر کړم چې پناه به نشم ته چې لاس پورته کړې چې زوی خدای دې لوی سړی کا دا خو کېدی نه شي مور جانې چې پاچا به نشم ته چې لاس پورته کړې چې زوی خدای دې لوی سړی کا دا خو کېدی نه شي مور جانې چې پاچا به نشم او زما په زړه ډېرې خبرې دي خو وخت داسې دی ځکه هر څومره کوشش وکړم خو ګویا به نشم زما په زړه ډېرې خبرې دي خو وخت داسې دی ځکه هر څومره کوشش وکړم خو ګویا به نشم په ځان که هر څومره اور پورې کړم یقین مې نشي زه داسې خار کې پاتې کېږم چې رڼا به نشم په ځان که هر څومره اور پورې کړم یقین مې نشي زه داسې خار کې پاتې کېږم چې رڼا به نشم دا د هر چا سره خندا خو مجبوري ده ما خو م ستا عاجز یمه که مخ د بل چا به نشم زما خو به هېڅ خوند د زندګۍ نه پاتې کېږي په زړه چې مې ارمان ستا د یارۍ نه پاتې کېږي په ځمکه به مې څه د ښایستونو نسل شته شي په دنګو دنګو غرونو کې مرغۍ نه پاتې کېږي ما کړې وصیت ته ما زړو جامو کې خښ کې زما به هېڅ ثبوت د بېوسۍ نه پاتې کېږي ما کړې وصیت ته ما زړو جامو کې خښ کړې زما به هېڅ ثبوت د بېوسۍ نه پاتې کېږي تر څو چې مدرسې او مکتبونه محفوظ نه وي یقین مې د وطن په ازادۍ نه پاتې کېږي الله دې په عاجز داسې وخت نه راولي ګرانې چې ستا به په غوږونو کې والی نه پاتې کېږي الله دې په عاجز داسې وخت نه راولي ګرانې چې ستا به په غوږونو کې والی نه پاتې کېږي کله د ورور کله د خور وخي یو سړی پولې پس سکوره وخي کله د ورور کله د خور وهي یو سړی پولې پس سکوره وهي لاس کې عکس دی د ورک شوي بچي لارو کې چغې څوک سرتوره وهي لاس کې عکس دی د ورک شوي بچي لارو کې چغې څوک سرتوره وهي یو لیوني دی او دا ستا د لاسه ترمان صاحب یو لیوني دی او دا ستا د لاسه لاس مې په زلفو باندې روره وهي یو لیوانی دی او دا ستا د لاسه لاس مې په زلفو باندې روره وهي ما ته رایاد شي ماشوموالی زما څوک چې ماشوم چېرته بې موره وهي عاجزه اوس ورپسې نشم کتې راپسې چغې څوک په زوره وهي ډېره مننه او ماران د زلفو دې داسې په رخسارو دې وي لکه پالنګ کې چې څوک ستړې مزدورکارو دې وي ترقی ګرانه ده که دغسې واکدارو دوی هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدارو دوی چې مې رقیب کله په غېږه کې د یارو دوی لکه په جاله د مرغۍ کې چې خامارو دوی چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم بچي ته داسې قصې وکړم چې په لارو دوی تمام شپه ویښ وي د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام خارو دوی تمام شپه ویښ وي د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام خارو دوی ته چې ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومي زه چې ډوډ کېږم صحافي د هر اخبارو دوی عاجز سړی یم ماښام چې له روزګاره راځم زما بچی د مور په غېږه کې بیمارو دوی او دغه نظم نادم صاحب هم غواړي د یو بل ملګری هم دي موږ به اسري شو یتیمان پاتې شو زه چې ماشوم وم نازولې وم د چا بچی وم چا ته ښکلې وم د چا بچی وم چا ته ګران وم زه د چا د ژوبل زړه ارمان وم زه تل به یې زړه کې ارادې کولې پلار به مې ما سره وعدې کولې ته به د کور کلي رهبر جوړېږې پلار مې ویل ته به افسر جوړېږې ته چې د کور کلي رهبر جوړ شي پلار مې ویل ته چې افسر جوړ شي نه به بیا ګوډ او نه ټاټکي کوم زه به د کور مړي ژوندي کوم یو ځل د مور نه یې په غلا بوتلم دا جیم سکول ته په جړا بوتلم هغه هم خپلې بېوسۍ له لاړه هغسې ښار ته مزدورۍ له لاړه اومه مشغول د دوی خبرو سره سکول نه راتلم چې د ملګرو سره زمونږ په کور کې لوی وړو ژړل هم پکې ښځو هم سړو ژړل زه لا خبر نه وم زه لا اوتر نه وم چې ور داخل شومه په کور دننه ما وې قسم شومه په ګور دننه چې مې کاکا په غم ککړ ولیده ما مې داجي په کټ کې مړ ولیده چې مې کاکا په غم ککړ ولیده ما مې داجي په کټ کې مړ ولیده
ترور می پلاسو کې زغما تول مور می دلی چون بنگړی ما تول نوی پرېګه د چې زړې نوی ضرور په غاړه می جامې نوی د مور د خلې نه می توبه وتلې لکه د ور نه لمبې وتلې خور می لا په هغه پرې سوال نه و زکه وړه ولاده کال نه و د ور لمبو کې می ګونه راخ کله ما می خپل په مخ لاسونه راخ کله ما ورته وی دما تک جن د اجیره پاسه شابه درو جن د اجیره ما د هر سوال جوابونه راوړ او را پاسه ما له کتابونه راوړ د ماشوم زړه نه می ګيله وته چې د اجی می جنازه وته په اور د غټ کړم لیونه د کړم به به چې ځان تر نږدې د کړم را ترې وی غغ ور حتا و نه کړی بچی ځړک لک جړا و نه کی ما ورته وکتل مسکه وونته شم پدان پوی نه شم لیونه وونته شم ما ورته وی زما نادانی بیبی ما ورته وی یا په ماګرانی بیبی زمو د حل کو نه جدا نصیبو ما ورته وی زمو بدان نصیبو مونږ ارمانی وو پارمان پاتې شو مونږ به اسری شو یتیمان پاتې شو مونږ به اسری شو یتیمان پاتې شو خیر امه دا چې دلمی وما او ما به مزدوري کوله دا وخت زه د شعر لیکلو په چل نه پوهېدم ما به په کلو کې سایکل باندې سکریمان هر سول چې به د چا د دیوالي سوري ته ودرېدم نو ما به خلکو ته شعرونه د صابر صاحب ویل په دغه وجه به زما خلکو ډېر خیال ساتلو چا به اوبه راوړې او چا به راله چیر وړله په ما د دې ژبې د هغه وخت نه ډېر احسان دی یو ځل یو کلي ته خولې خولې ور ننوتم دومره خولې وم چې جامو کې مې وچ تار نه و چې ودرېدو له مې د سر سوري پیدا نه کړلو د خودداري د دروازې قبضې مې ماتې کړلې نو د خانانو په اجره باندې ور ننوتم د یوې ګورې ونې سوري لاندې ودرېدم یو دروند سړي د برنډې نه دا آواز راکړ راځه زلمیه کټ ټکې نه لږه سا سمه کړه چې کټ کې کېناستم او سا مې لږه سمه کړه نو دغه سړی چې د اجرې نه په وتو کې شولو نو د یو ځوان ته اشاره وکړه ورته یې داسې وویل لاړ شه او دلته د روټې څه بندوبست وکړه دغه زلمی زما نه عمر کې بس لږ کشر و هغه روټې راوړه په کټ کې راسره کېناسته هغه روټې دومره پستې وې لکه نرم مالوچ داسې خوشبو د دې روټې نه راحته لکه چې چېرته زما د وړې خورې په لاسونو پخه د یوې پیغلې جینۍ ویر پکې ښکاره دلیده ځکه له پاسه پرې لامده لامده باڼه پراته وو دا په اور نه به دا د چا په سویلو پخه وه زه یې حیران کړم او ما ترې تپوس وکړ ستاسو په کور کې دا روټۍ څوک مشین پخوي هغه وی نه زموږ په کور کې ورندار د زما په سره ګرمې کې چې په اور څومره کارونه کېږي نو دا به ټول زما د دغې ورندار په لاس وي او بیا چې جمی شي یخنی راشي او پوما راشي بیا چې په کور کې درته ووایم چې څنګه او په څه ګرانې دي د زړه خبرې راوستل راته په خوله ګرانې دي په داسې ښار کې تېرومه زندګي عجزه چېرته چې وینې دي ارزانې او اوبه ګرانې دي ډېره مننه د باسط ناظم صاحب او د محب پښتو ادبي ټولنې چې دغه ډېر ښکلې پروګرام یې را جوړ کړی دی مونږ ته یې پکې بلنه را کړې ده ډېر محترم صدر بهزاد دانش صاحب نذیر احمد نذیر صاحب جاوید شاه درمان صاحب حکیم صاحب اوتر صاحب نیازک خان نیازک لالا امام منظر صاحب بریال وفا صاحب محمد علی حوک جان ایوب شوقدری بلا نمونه دی عدنان نزگل دلتا ملمه دی غری زدیات من نکو ریر زیاد کار کئی دغه ژبې لا چې چرته هم پروګرام میدان رسی او بیا به بل دی کې شاعرانو لپاره دومره خواص کئی دومره مینه کئی دا دغه د مخلص او دغه مینې ثبوت دی بس وخت ضایع کېږي مشران ډېر پاتې دي چې